محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری پیشین ایران بر تعامل و داشتن روابط نیک میان کشورهای خاورمیانه به شمول افغانستان تاکید می‌ورزد. آقای احمدی نژاد در یک گفتگوی ویژه با تلانیوز می‌افزاید که کشورهای خاورمیانه به شمول افغانستان از بهره جلوگیری از دخالت‌های کشورهای دیگر نیاز دارند تا با هم در تعامل باشند. آقای احمدی نژاد بر روند رفت و آمد قانونی افغانان به ایران نیز تاکید می‌ورزد. محمود احمدی نژاد رئیس جمهور پیشین جمهوری اسلامی ایران در یک گفتگوی ویژه با ترونیوز بر این باور است که کشورهای خاورمیانه باید برای جلوگیری از دخالت کشورهای دیگر روابط نیک داشته باشند. من فکر میکنم همه در منطقه باید دست به دست هم بدیم، برادرانه کمک هم باشیم، دوست باشیم، صادقانه و منطقه رو بسازیم، از منطقه هم دفاع کنیم، چه به لحاظ امنیتی، چه به لحاظ اقتصادی، سیاسی، راهی جز این وجود نداره. محمود احمدی نژاد سیاست های جامعه جهانی در برابر افغانستان را انتقاد می کند و می گوید که برخی از کشورهای جهان بر افغانستان همچون تومه می نگرند. قدرت های بزرگ اصلا به افغانستان مثل تومه نگاه می کنند، سرش معامله می کنند، یعنی معامله کردن سر افغانستان، خیلی روشن. در همین حال آقای احمدی نژاد از تفاهم سخن میزند که به باور او ایالات متحده بر ایران حمله کند. قرار بود روسیه بره اوکراین رو بگیره و به قول آقای پوتین شوروی سابق رو احیا کنه، یعنی بیاد تمام اونایی که جدا شدن یه جوری برگردن، چین هم بره تایوان رو بگیره، آمریکا هم بیا سمت ایران. او بر روند رفت آمد قانونی افغانها بر ایران نیز تاکید می‌ورزد. برای بحث بیشتر روی این موضوع آقای عزیز معارج آگاه بین‌الملل روی خط اسکایپ در برنامه با خود داریم. آقای معارج سلام بر شما و به برنامه خوش آمدید. محمود احمدی نژاد رئیس پیشین جمهوری اسلامی ایران میگوید که برای حداقل ساختن منطقه باید یک نوع تعامل میان کشورهای منطقه به شمول افغانستان ایجاد شود. این نوع دیدگاه شما چگونه در میآید؟ من از تاس تکنیکی همکاران تا قدم نوردون کردون کو تزله کوم سلامون احترامات وړاندې کوم. ګورې معمولا چې په نړۍ کې د هر مملکت خپل منافع په خطر کې سي، خامخا بیا نورو سره یو د نورو په تفاهم سره د نورو منډې او غږ کوي، او که چیرې د دوی خپلې ملي ګټې خوندي یا د خپلو ملي ګټو دپاره یا د خپلو منافعو دپاره حتی په همغه مملکت کې لاسوندې کوي او دخالت کوي او مداخلې کوي یا د خپلې ګټې دپاره که هغه بل مملکت ولو که ګاون هم وي که بام فکر هم ورسره وي که مذهب هم ورسره وي مارم بیا داسې احتجاط هغه نه ورسره کوي. څلوېښت کاله کېږي چې په افغانستان کې ستره غمیزه ده، د روسانو راتګ، د امریکا راتګ، همداسې د نورو هېوادو لاسوهنه. مارم کتله چې ایران یا پاکستان نور ګاونډیانو داسې تماشې ته هم نه کېناستل، غرض یې هم کاوه، کله به د شمال ډله ته وسلې ورکولې، کله به طالب ته وسلې ورکولې. هر رژیم به چې په افغانستان کې حاکم دغه په خلاف به د مخالفین تقویه کوله. نن سبا ایران په دې باندې پوسه وده چې نړیوال اوس څه تعامل درسره کوي. خپله محمود احمدی نژاد په سرات باندې وایي چې اوکراین باندې روسیې حمله وکړه، هغه غواړي خپل حریم بیرته تازه کړي، یعنی دای بیرته ځي هغه د 1989 کال د انقلاب فرانسې نه وروسته چې سترو قدرتو د شرق و غرب دا واړه هېوادونه یا درېمه نړۍ هېوادونه یا دومه نړۍ هېوادونه خپل منځ سره تقسیم کړي وو، دغه حریمو ته اشاره کوي. په هغه وختو کې دغه ایران معامله سوی وه تقریبا له غرب سره چې بیا بیرته روسیې ته راغی، بیرته بیا غرب ته لاړه. په هغه په لحاظ باندې دوی دا اشاره ورته کوي چې یعنې که چېرې روسیه بیرته ځي خپل حریم ته، بیا په هغه کې بیا افغانستان نیمې د روسیې او نیمه د انګریزانو کې، بیا نو ایران ته بیرته امریکا راځي. نو کله چې د خطر که منافع کېږي بیا نو هغه کوي چې موږ تاسې باید یو ځای سو، یو فکر بدلور، نړۍ باید پرېنه. دا یو مسله. بله مسله، ایران په فعلي حالت کې غواړي چې یو امپراتوري د سیمه کې جوړ کړي. ایران اوس په خپلو پښو ولاړ هېواد ده، صنعت تولید یې وړاندې شوی، یو تولیدي هېواد دی او صادرونکی هېواد ګرځېدی په سیمه کې، حتی په تیلو ګازو کې دوم او درېم هېواد اوس بلل کېږي. نو بنا هغه اوس غواړي چې کله کله خپل هم ځان ته وصیت پیدا کړي، لوی سي، دا بعضې هېوادونه بېرته را جوړ کړي. او شدیدن یو رقیب دی سعودي او د عرب او حتی د جي سي سي او د ګلف هېوادونه هم ده. نو بنا دا معمولا خپلو ګټو ته ګوري. که ته خپلو ګټو ته نه کتلی، مثلا موږ افغانانو ول امریکا سره معامله کوله په 2001 کال باندې، یا مخکې له دې نه ولې موږ اړیکې درلوده؟ خو د همدې ګاونډیانو د لاسه هم پاکستان موږ سره صادقانه برخورد نه کاوه، هم ایران موږ سره. یعنی بنابراین که ایران از حمله امریکا و اسرائیل هراس دارد، میخواهد که یک نوع تعامل میان کشورهای منطقه ایجاد بکند.
تقریبا تر ډېر بيد پر امداس دا مرند په دې پی چې وګړي فزیکی حمله شاید پدې باندې ونه کې ځکه په سیمه کې حالت خرابېږي او تهدید ورته جوړېږي مثلا د عرب له خوا نه د عراق له خوا نه د عراق په لار باندې له عربانو نه د اسرائیل او د نور نه یو فشار پرې راځي او له دې نه هم ډېر ډارېږي چې روسیا او امریکا په خپل منځ د ایران پاکړه باندې یو تفاهم ونه کړي ځکه پخوا داسې یو کار سوی و یو وخت کې انګرېزانو ته مداخله کړې او حزب توده په نوم باندې بیا یو ګوند بیرته جوړ سه روسیه کمرستان جوړ کړه ګوند بیا دلته بیرته د مجاهدینې خلق په نوم باندې یو ګوند راغی چې مسعود رجوي د مشري کوله چې بیا هغه په عراق کې په 2010 کال کې له منځه لاړ اوس یې مریم رجوي په البانیا کې اوس هم فعالیتونه کوي دغسې یو رقابت پخوا په ایران کې هم موجود و خپله د خپله خاتمي راتګ همدا علت و چې کله چې روسیه دلته مداخله وکړله حزب توده یې جوړ کړه نو فرانسه یې ته هدایت ورکړ چې تاسې دغه یو افراطي یا مثلا اخواني ډله جوړه کړه ویلږي رضاشاه پهلوي له منځه ویسه اما کار وسه خمیني راوسته له فرانسې نه دوی راوسته په څنګ کې بیا بېرته بیا حزب مجاهدین خلق جوړ کړه ته ویل څه مشکل پیدا نه سي یعنې دغه یو سیاسي لوبه دوی منځ کې له پخوا نه موجوده اوس هم شته تقریبا تر ډېره بریده پورې د ایران ایران کې درې قومه دي اما دا خبره ده تقریبا نفوس په لحاظ باندې نیم نه زیات هم د هغو د اوسنی وضعیت دغه افراطیت اسلامیت نه غواړي هغوی بلې خوا ته مثلا غواړي اروپا ته له ایټالیا او فرانسې نه دوی نه تقلید وکړي نو بنا وضعیت د دوی منځ کې خپله دینه پیچیدلی ده پوهېږي په دې باندې چې اوس امریکا راځي خانه خام مداخله کوي بیا اتوم انرژي په نوم په بل نوم باندې هرچند که آقای احمد نژاد آقای معارج هرچند که آقای احمد نژاد یک مقام رسمی کنون ایران نیست اگر با این نظر آقای احمد نژاد رهبری حکومت ایران موافق است که باید تعامل میان کشورهای منطقه صورت بگیرد چرا ایران با عنوان یک کشور همسایه افغانستان اکنون وارد تعامل رسمی با افغانستان نمیشود ولی هم دغه خبره ده خبره دا و که مثلا احمد نژاد که وزیر جمهور ده کنه در نور مملکتونه مونږ دی نه دی هغوی خپلو شخصیتو ته خپلو سیاستونو ته شدیدا احترام لري او ټول حقوق امتیازات ورکول کېږي تر اخره پورې او نظریات یې سل په سل هغوی په نظر کې نیسي یعنې پالیسیکل جوړوي او دوی چې کله کله لویې لویې غونډې کوي خپله خمینی او خامنهیي بښنه غواړم دغه سیاستونه ټول کله کله راغواړي سره مشوره کوي ځکه زه دا تجربه په دې لرم زه پخپله ډیپلومات وم په ایران کې نو بنا دا دا کار کوي یو خبره ده چې مثلا اوس موږ وایو چې صداقت لري که نه لري که ریښتیا صداقت ولري تاسو خبره بالکل وارده ده باید افغانستان یې په رسمیت پېژندلی او راغلی وای طالبانو سره یو ملاتړ یې لا کړی وای طالبانو ملاتړ یې باید کړی وای د همدغه اوسني نظام ځکه دا م اسلام غواړي هغه م اسلام غواړي دا م افراطي دي هغوی م افراطي دي دا کانې که مرم نه برنامه یې د لویه ده څو ورځې مخکې وزیر د خارجي د ایران تللی او هند ته له هندوستان سره اړیکې جوړې کړې بیا را اوس به بلال بوټو تله و ایران تله پاک هغه دعوت کړه پاکستان سره کې جوړه کړلې همدغه سره آذربایجان سره اړیکې جوړه کړې له ترکمنستان سره جوړه کړې دي یو وخت د نور هوادو سره هم کرا کرا پاړې کړه الله تعالی ترکیه سره د غواړي چې خپل وصیت پیدا کړي په دې سیمه کې ځان ته ملاتړ دومره پیدا کړي چې په دمن د روسیا او امریکا غرض ولیکي لاندې دا منافع خپل په پام کې نیسي اما موږ افغانان که وکړې سول دا فرصتونه دي کله چې یو هواد راځي تاسو معامله کوي تاسو خبره کوي دا مېره وي په سیاست کې دا فرصت ده که طالبان اوس یو قوي پالیسي ولري یو ښه سیاست ولري دغه شین چراغ چې ایران بل کړی ده لګولی ده که دا پخوانی ولسمشر ده که اوسنی ده ما وویل سیاستونه ته ډېر قوي احترام لري نو بنا دې نه که موږ اوس یو پالیسي جوړ کړو موږ وکړی سو په خپله ګټه استفاده وکړو وسره کې نور ته راځي خیر پخوانی که مداخله کولې کاڅه کولې تا خپلې ګټې وې د موږ ناپوهي وه راځي چې وسره تعامل وکړو معامله وکړو ښه فرصت ښه چانس له دې نه استفاده وسي روسیې نه موسي امریکا نه پاکستان نه ټول نه متاسفانه موږ نه لرو پالیسي نه لرو درست آقای معارج یک نکته دیگر را هم آقای احمد نژاد مطرح ساخته اینجا که گویا افغانستان به عنوان یک تومه برای قدرت های بزرگ است یعنی همیشه با چنین دیدگاه نسبت به افغانستان قدرت های بزرگ نگاه کردند و همواره گفتند که این قدرت ها بر سر افغانستان معامله می کنند هر از گاه چنین معامله صورت گرفت آیا حکومت کنونی هم بر اساس معامله صورت گرفته و آمده به قدرت گوره که دا خبره خود تقریبا تر دیر بیده پوریشتی خبره ده شاید دا پیساب ترحم مندیو که چند دلسوزی زکوم دلسوزی خود نداری هم چخبه نگرد نداری مرمی ها خبره باید من گیره نکو چه دا خبره او دیر غرق پیغور دی افغانان دا پار دا و ریختی ها دا باید پا دی خبره من دی منگل احمدی نشاد هم منن او کو تشکر او کو کور ودان چه منگ متوجه کی چه منگ باید دی پردوی دی جگو دی پردوی دی گتو قربان نسو یعنی دای پا سراحت من دی وایی سه دا دری چلوی کار افغانستان که جگره
پردی و د پردی قربانی و من قربانی ورکه نور غټه کړی دا په سیاسي الفاظ په سیاسي د پډیر په وضاحت دا خبر نشي کولای چې کزما ثبوت نه پریدي اما اشاره ته موږ مکمل په خبره باندې پوه کړو که اوس موږ رښتیا پوه شو دغه جګړې دغه جنګونه پردي دي بنا له یو اتحاد موږ په کار ده ټول سره یو جګ ناسته په کار ده ټول افغانان باید خپل افغانیت ته باید وګوري خپل مطلب ته وګوري حکومت جوړول ته معیاري حکومت جوړول قانوني حکومت جوړول مشروع حکومت جوړول کابینه جوړول نه نفي کول سیاست به لرې کړو یو اتحاد اتفاق نه راځي موږ خپل په دې سیمه کې دا ګوړ موږ ته آفر راکوي بل راکوي بل راکوي د ټولو سره د خپلو ګټو پر بنیاد باندې تعامل وکړو تعاملي سیاست په نړۍ کې مشروعیت لري نه دنباله راو سیاست بله اگر حکومت بر اساس معامله به وجود آمده باشد چگونه میتواند که مستقلانه با جهان معامله بکند یا تعامل بکند په نړۍ کې ټول حکومتونه په معامله راځي تقریبا یو نه هیواده یولس هیواده هغه خپله سیاسي خبره خپله کې استقلالیت لري چې په خپل مټ په خپل استقلال ولاړ دي همدغه ایران حکومت په معامله باندې راغی خمیني له ایران له فرانسې نه راغی معامله وسوله چې راغی د انګلستان د نور د خپله ترکیه امپراتوري چې له منځه لاړله هماغه سایکوپس تړون و د فرانسې او د انګریزانو منځ کې په افغانستان کې څو لسیزې دي چې همدلته تعاملي په معاملې باندې حکومتونه راځي دغه انقلاب د سوه چې توی دا معامله وه مجاهدین اتګ معامله وه دغه بن کې موږ رسمي په ټولو ماشوم و غټ ولیدل چې حکومت راغی منتها خلک هوښیار دي بیا خپل خاورې ته خپل ملت ته خپل ګټو ته بیا څه کوي دا خپله په ایران کې معاملې حکومتونه جوړېږي په ټوله دنیا کې مرغوی خو بیا خپل ملت خیانت نکی درست شما طرف های معامله بر سر تشکیل حکومت جدید ایران و انقلاب اسلامی ایران را گفتید اما این حکومت که اکنون در افغانستان است نتیجه معامله چه طرف های است دا معامله واسه کله دوه که ترون لاستیکس په دوه کال مخ کې واسه ټوله وکړه چې امریکا معامله وکړه خپل ځان په سپکه کې د ژوند په خوانه رژیم حالات جوړ کړی و د خپل ګډ لپاره لمبنځ او سخوت ورک طالبان راوسه په قدرت کې نه ونه دا ساده خبره ده راته د طالبان دغه دروغ نه دي دا فریب نه ده که طالب کولای سي امریکا ته شکست ورکړي شل کاله به شکست ورکړي خو ورنه سو کړلای که طالب وایي چې ما افغانستان مې آزاد کړ خو تر اټکه مارګلې پورې تا خاوره ده پنجابیان ورته شغل کړی هغه ولې سي آزادولی مثال خبره ده یعنی که وایي چې موږ برلین دیوال چې په افغانستان تارې تا په خاوره باندې جوړېږي ول دا دې سره باندې نه څه کولی بیا اوس وخت ته امریکا ته بېرته احتیاج نه بېرته زارۍ نه ور سره کوي چې راسه ما سره مرسته وکړه کومک وکړه د نو ته چې راسه ما پر سر چپې سره دښمني او ماتول استقلالیت همدا راکوي همدا اوس امریکا په یو امر باندې تا ته د امارات متحده عربي قوه راونه لګله د هوایي ډګرونه د ورته ور نه کړله مخکې ته ترکیه او قطر رالېږي خو هغه په داعش پورې سوه هغه لره کړه اوس د القاعدي پروژه ته وړاندې کړې و څه پېږو په چلتار کې برابر راځي په میدانونو کې به کته کېږي په نوم د انجینرۍ تخنیکي څه ورته وایي چې هغه به شمال ته ځي بلې خواته څوک کنټرولولی شي ته کنټرولولی شي طالبه خو نه څه کړه همدا اوس یو نیم زر عسکر په سفارت امریکا په کابل کې پراته دي څوک ورتلی شي څوک اجازه وي کوم ژورنالیست اجازه ته ورکوی شي چې ور سي وګوري دا د هم بس دا لوبي دي بله آقای معرج یک پرسش دیگر هم هست بله بر یک پرسش مهم دیگر هم مطرح میشه همان طرف را که شما گفتید بر اساس معامله دوحه این حکومت آمد همان آن طرف معامله یعنی جامعه جهانی به ویژه آمریکا اکنون این حکومت را ناقض حق بشر حکومت مردسالارانه نهادهای حقوق بشری عنوان کردند و همچنان حکومت مردسالارانه گفتند چرا چون این روی کرده وجود دارد دا معامله دا لوبه دا لوبه دیتا گیم وای بازی وای دیتا اگه ارتوائی چه تا دا کار نکه بیا به زه اعلان کوم چې تا مثلا د نجونو ښوونځي نه دي پیل کړي ته یې مه پیلوه زه یې پیلوم دغه فرصتونه ساتي وخت ضایع کوي تقس د اوکراین مسله د فنلاند د سویډن مسله همدغسې د تایوان مسله حل نه سي هغه اولویت لومړیتوب لري امریکا ته بیا د افغانستان مسله ته ډېر اسانه په سادګۍ حل کوي او وضعیت ساتي لږ ډار وهم لري چې مثلا روسیه هلته مداخله ونه کړي چین یې ونه کړي نور یې ونه کړي د دې لپاره د مقاومت مسله یې مطلق صفر کړله وسله پنجشیر را ټوله کړه چې هغوی مخکې د کاجیبي او د نورو سره پروتوکولونه درلودله ونهسي چې بېرته هغه احیا نه کړي د داعش مسله یې بېرته لغوه کړله هیڅه کړه قطر او ترکیې چې داعش په عراق سوریه کې جوړ کړي وغوښتل افغانستان ته به 15 هوایي ډګره ورکړي یعنی کنټرول ورکړي هغه یې لرې کړله د القاعدې مسله یې را وړاندې کړل راپورته کړې ده یعنی په عمومي کچه باندې دا بازي ده لوبه ده څنګه طالب کولای شي چې د ابتدایي ښوونځي پیل کړي دي عالی خوځي پایول سي ثانوي خوځي ته دلایل او باندې جو هیڅ موجه مشهور دلیل نه لري نه شرعي نه طبي نه ذاتي نه قانوني هیڅ اړ یو نه پښتنه کې اران پاتې چوب کی واده ورکی ولې واده ورکی
لاس میاست خپل اولاد څوک له مکتب نه پرېږدي لس میاست لس کاله ضرر ویني روحي تکلیف ویني هغه په تېره دوره کې چې 15 کاله تا نجلکانې مکتبو ته نه وې تللې پېغلې چې وادونه یې وکړله ټول تروما لري ټول سایکولوژیک مشکلات لري ټول تکلیفونه لري موږ دوه درې دلته په لندن کښې ولیدل غټې غټې ښځې وې همدغه خبره یې کوله چې موږ په هغه وخت کښې تعلیم ونه سو کړلی د دغه حالت نه همدا اوس د فرد درلود یو رقم تروما یې جوړېدله زولېدل په همدې شي باندې تقریبا غټې غټې 15 څو دېرش کلنې نجلکانې وې وادونه یې کړي وو بچان یې درلودل مار هم په هغه وخت کښې تعلیمو پیسې تر اوسه پورې پاتې شولې آیا دوی نه پېږي دغه خانته وطن ته خو متاسفانه طالبان دوه ډلې دي یو ډله په واقعا پاک طالبان دي هېواد ته ژمن دي خو متاسفانه د هغوی تعداد کم ده یو تعداد بیا تعداد چې زیات ده هغوی پردیو ګټو ته ژمن کسان دي پردي لاسپوچي دي هم طالب بدنامه یې هم اسلام بدنامه افغانستان په خواشرۍ سره چې دغه تعداد ډېر ده ځکه دغه وضعیت دوی اخیستی ده په خپل لاس کښې کنټرول کړی ده دا یو بازي ده یو لوبه ده دنیا ورته وایي هم دغه په درېم بند دوهې په تړون کښې هغه پروتوګرام چې راغلی وای باید څنګه حکومت جوړ شوی وای څنګه زحمت باید څه وای نوم د افغانستان باید څه وای هغه په لوی لاس باندې طالب او امریکا په طالبان نقص کړل په همدې کښې اوس ملامت کړي دي نیولي دي او تعدیدوي یې بله پروژه هم دا ده چې پخواني ډلې تپلې اوس په یو ډول نه یو ډول خامخا افغانستان ته راولي هغوی تعدیدوي که تاسو افغانستان ته رانسئ تاسو جایدادونه هغه واسري ژورنال او دا اعلان مو ساده نه دي هغوی تعدیدوي که تاسو جایدادونه مونږ غصبوو پیسې مو په بانکونو کنګلو کنې لاړ شئ افغانستان ته او هغه راولي تر هغه چې جنګ و بعضې مسایل په تقوی هغې کښې وړاندې بوځي څنګه وکړو بشر ده یو عادي کس یو عادي وړه غلا کړي هغه لاس پرې قطع کوي وایي حکم د خدای تطبیقوم او لوی لوی غله راځي ورته هغه تشویقوي او هکوي او هلته بیا حکم د خدای د پښو لاندې کښې خدای راخواسته ورته ګورو مونږ دغه حالت باندې هلته هفې عمومي اعلان هلته په زندان کښې د 2500 کسان بېګناه اچولي سپاس از شما آقای عزیز معرج آگاه بین الملل